ډیرو درنو خوږو ملګرو سلامونه، ډیره مینه او ډیر ډیر احترامات. امید کوم چې ټول ملګري به ښه او په سوره یې. ملګرو، متره ډاګې د میاناس کرکټر جنید خان سیمه، هغه هوښیاران وایي چې ذرا نم هو تو یہ مٹی بڑی زر ہیز ہے ساکی. دا خبره بالکل ٹھیک تا، ځکه چې پښتانه د خدادات صلاحیتونو ډک خلق دی، محنتی، جپاکش او پخپل بل بوته اولاړ خلق دی. لږ شان موقع او سپورټ چې ورته ملو شي، نو د خپل ځان، کام او د ملک نوم په ثابته نړۍ کې اوچتول شي. د دغه خبرې ثبوت جنید خان دی چې د کامی کرکټ ټیم یو نوموړی کھلاڑی دی. د پښتنو یار او پخر جنید خان په خپل ځای قابل قدر دی، خو سیمه یې جنت نظیر سیمه ده. د نیر په غاړه غاړه آباد متره کلی چې د قدرتی نظارو نه مالامال کلی دی. مرګرو، د ډاګې کلی نه خپل زمکو ته وتی، د دې ځای خلک انتهایی مهذب، مهمان نواز او د ټولو نه اعلی صفت چې پکې کم موجود دی په تعلیم مین دی. په دې حقیقت پوه دی چې تعلیم یو داسې زیور دی چې موږ به پی د دنیا د نورو قومونو سره مقابله کوو، مخکې به ځو او ترقی به کوو. مرګرو، متره چې څومره ښایسته او ښکلې ده، نو دومره سړک او روډ خراب دی. دا دلته زما دویم چکر دی. په اول چکر کې مې هم د دې سړک د تعمیر درخواست کړو. نن یې بیا د پیچ په وساطت التجا کوم چې د لیجنډري جنید خان د سیمې دا روډ دی ضرور سم کړی شي، چې د مقامی خلکو په نقل و حرکت کې اسانتیا راشي. دویمه خبره، د دې ځای د اکثریت خلکو پیشه زراعت ده، نو کار باب اختیار غواړي چې په متره کلی کې خوشحالي او سوکالي راشي، نو دا روډ دې ضرور سم کړی شي. په متره کلی کې یو پارک هم موجود دی چې د متره کلی نه علاوه د فوشا د علاقو خلک هم متعه د ذهني سکون د حاصلولو دپاره راځي. دغه پارک هم د ټوټ پوټ ښکار دی. زه دا درخواست کوم او خصوصا مقامی خلکو ته کوم چې دا پارک ستاسو اساسه ده، خیال یې ساته. مرګرو، د جنید خان په دې ښایسته سیمه کې مې بلا وخت تیر کړ. بلا مرګرو سره مې گپونه شپونه ولګول. کوشش مې دا و چې جنید خان سره ملاقات وکم، خو هغه په کلی کې نو. امید کوم چې ستاسو به دا چکر خوښ شوي، ضرور یې اړوندې شیر کړئ او مال اجازه ترکه. موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله تعالی په امان.